ډیورنډ د پوهانو، مورخینو او نظر خاوندانو له خولې د ډیورنډ فرضي کرښې په اړه تاریخي او مستند واقعیتونه، شننې او ارزونې. د سپوږمۍ راډیو ډېرو قدرمنو اوریدونکو او د ډیورنډ خپرونې قدرمنو مینوالو سلامونه او نیکې هیلې. په ننني ډیورنډ بحث کې راسره ډېر قدرمن میلمه ښاغلی صفت ځواک، سیاسي او مدني فعال راسره بحث کې میلمه دی. په ډیورنډ باندې خبرې کوو. د ډیورنډ شتون په سیمه کې په یو ډول باندې په دغسې یو حالت باندې بدل شوی ده چې کله کله خو سړی دا بحث هم کولی شي چې د سیمې یا مشخصا د افغانستان ټولې اساسي ستونزې په ډیورنډ پورې تړلې دي. که چیرې د ډیورنډ مشکل حل شي نو مطمئنا دلته به په سیمه کې دغه د ترهګرۍ اوږد او ژور بحث چې روان ده او د پاکستان پوځ چې کومه استفاده له ترهګرۍ نه کوي دې ته به د پای ټکی کېښودل شي. له بلې خوا څخه د ډیورنډ په ارتباط باندې د نړیوالو حضور، بیا مشخصا د امریکا متحده ایالاتو حضور او د دې دریځ د ډیورنډ په وړاندې ډېر د سوال وړ مسله ده. دا هم بحث کېدلی شي او په وروستي کې به بیا په وروستي تحرک باندې چې د پی ټی ایم د پښتنو کوم لاریونونه چې شوي دي، تېره ورځ په سوات کې ډېره ستره او غټه جلسه وکړله. د سوات جلسې دا وښوله چې پاکستاني پوځ د پولې اخواته پښتنو او افغانانو باندې څه ظلمونه کړي دي او په کوم وحشتونو سره یې مخامخ کړي دي. په دې باندې به هم خبرې وکړو. ډېره مننه ښاغلی ځواک کور د ودان چې بحث کې راسره اشتراک وکړو. سلامت اوسئ. ستاسو باور د ډیورنډ په ارتباط باندې په حقوقي او تاریخي لحاظ باندې څه ده؟ ډیورنډ څومره جدي بحث ده په سیمه کې، یا د سیمې تحولات څومره په ډیورنډ پورې تړلي ګڼئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې ته او د سپوږمۍ راډیو ټولو اوریدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. د ډیورنډ په ارتباط به راشو. ډیورنډ که مونږ په تاریخي لحاظ وګورو نو د ډیورنډ رامنځته کول د انګلیسانو هغه پروژه وه چې غوښتله خپله واکداري په سیمه کې وساتي. د ډیورنډ تړون چې څه وخت شوی د په هغه وخت کې هند د انګلیس د مستعمره نو په هغه وخت کې چې کله ډیورنډ لاسلیک وشو نو په د هند سره دغه لاسلیک شوی دی. اما شواهد وایي چې لاسلیک موجود نه دی، ځکه تر اوسه پورې دغه څه موجود نه دي د ډیورنډ په اړه باندې چې هغه د په نړیوال سطح باندې اوسېږي چې منل شوي دي وي او یا د داسې کوم ثبوت موجود وي. دا چې وروسته انګلیس په سیمه کې ماتې وخوړه او یو خو دغه مسله وه چې انګلیس ډارېده له دغې سیمې نه، د دې خلکو نه ډارېده. نو د همدې په خاطر باندې د ډیورنډ دغه د فرضي کرښه چې کومه یوه جوړه کړې ده او راښکلې ده دی دغه کوله چې لړۍ د سلیمان د غرونو نه پیل ده، تقریبا 2600 کیلومتره دغه کرښه ده. نو په دې ارتباط باید ووایو چې کله انګلیسانو غوښتل چې دا شی رامنځته کاندي، د ډیورنډ کرښه راښکله اخواته د لوی هند واکداري وه چې مستعمره دغه وه د انګلستان وه، برټانوي هند رامنځته شو او کیسه ډېره پسې وغځېده. نو وروسته د پاکستان په نامه باندې چې کومه پروژه په سیمه کې پرېښوده نو دا د انګلیسانو لپاره تر ټولو نه غټه لاسته راوړنه وه او هغه هم انګلیسانو په هغه وخت کې دغه فکر وکړ چې په دغه سیمه کې مذهبي دغه ډېر زیات ده، هغه مذهبي جنګونه ډېر زیات کېږي او کولی شو موږ له دې نه استفاده وکړو او په دغه سیمه کې خپله واکداري وساتو لږه تر ننه پورې چې ساتلې ده. اوس MI6 په هغه سیمه کې اخته دی او د CIA ته دغه ISI ته خپل دغه ورکوي، هغه امرونه کاندي او هغه تطبیقوي په دغه سیمه کې. اوس هم MI6 فعال ده، MI6 فعال ده اوس هم، دا ښکاره خبره ده. راځو ډیورنډ ته. ډیورنډ مسله یعنی عموما کې که مونږ راواخلو د سیمې د ستونزو تر ټولو د حل لاره ده. که چېرته ډیورنډ نه اوسېږي نو سیمه به ارامه اوسېږي. که چېرته د ډیورنډ مسله نړیوال حل نه کاندي
او دغه مسلې ته جدیت ورنه کاندي، دغه مسلې باندې ډیر فکر ونه کاندي، نو فکر نه کوم چې په دې سیمه کې او په نړیواله سطح باندې د توریزم مخنیوي وشي. نو ولې فکر کوئ چې ډیورنډ په سیمه کې د عطف نقطه ده؟ موږ که غواړو چې سیمې ته ثبات راولو نو د ډیورنډ بحث باید په یو ډول باندې یو طرفه شي. یو خدا ده چې ډیورنډ د یو قوم ترمنځ د بلوالي هغه نقطه ده چې هغه د خپل باندې دوی نه رامنځته کړي، انګلیسانو رامنځته کړي. د بل په دغه کې په د دې کرخې یو خو بل خو انګلیسانو چې کله د امیر عبدالرحمن خان سره دا دغه وکړ چې یعنی ته ستا واګداري باید په دې سیمه کې نه اوسېږي، ته باید په دې سیمه کې خپل فعالیت ونه کړي، ځکه دغه سیمه لکه وزیرستان او د نور آزاد قبایل او دغه سیمه چې پاتې شولې په دغه باندې د انګلیس ته خطر و، په هغه ټیم کې هم خطر و، د اوس لپاره هم خطر و. نو دوی غوښتل دغه پلان پخوانی جوړ شوی، ډېر پخوا دوی دغه پلان لرل، استخباراتي لوبې دلته کولې، غوښتل چې دغه سیمه د یو داسې ناوړه کړنو لپاره استعمال کاندي چې هغه د سیمې لپاره خطر وي. نو اوس هم په دغه حالاتو کې هم هغوی خپل فعالیتونه هلته ترسره کوي. جیوپولیټیک لحاظ هم مهم ده، ډیورنډ دغه جوړښت هم چې کوم ده د دې ته مساعد جوړښت ده چې دلته دې په یو ډول باندې ترهګري وپاللی شي. ګوره په جیوپولیټیک لحاظ باندې که مونږ وګورو د افغانستان ټولې سیمې یوازې ډیورنډ نه، ټولې سیمې دې ته برابر دي چې دلته دي هغه نظامی له لحاظه هغه قوي فعالیتونه، استخباراتي فعالیتونه باید دغه سیمو کې وشي او جګړه دلته ګټل کېږي په دغه سیمو کې، په دغه ځایونو کې ډېر هغه کارونه ترسره کېږي چې مونږ نړیوالې دغه اټکل کاندي. د دې ترڅنګ یو خبره دا ده چې د دې قضیې په نفس باندې که خبر سړی وکړي چې عمق ته یې داخل شي، د ډیورنډ جغرافیه یا د لوی افغانستان چې کومه جغرافیه ده او دا په یو ډول باندې اوس د پاکستاني پوځ په کنټرول کې ده. ستاسو معلومات څه دي چې پاکستاني پوځ د ډیورنډ نه د تاریخ په اوږدو کې او بیا اوس چې ما ورته خبرې کوو د خپل ستراتیژیک عمق د پاللو لپاره یې څومره استفاده ترې نه کړې ده؟ یو بحث چې باید واضح وي هغه د پاکستان د بهرني سیاست چې پوځ یې مخې ته وړي هغه دا ده چې د بهرني سیاست اساسي ابزار د پاکستان ترهګري ده او د ترهګرۍ روزل دي. هم عایداتي منبع باندې دغه مسله ورته تبدیله شوې ده او هم په یو ډول باندې دوی هغه خپل د ستراتیژۍ عمق نه یوازې په افغانستان کې بلکې په سیمه کې ترهګرۍ په اساس باندې پالي. ګوره ما وخت یو خبره وکړه، مونږ ویل کله چې انګلیس غوښتل دغه سیمه په یو ډول باندې پرېږدي، هند خپله ازادي واخیستله، هند د هغې نه وروسته بنګلادیش چې د پاکستان دغه سره جوړ شو یو ځای دغه سیمه، وروسته بنګلادیش هم خپله ازادي واخیسته. انګلیس یو شی کول په دغه سیمه کې او تر اوسه هغه کیسه روانه کړې ده. دلته که موږ د افغانستان جګړې ته ځیر شو نو په دې کې د افغانستان په جګړه کې هم انګلیس دومره ښکیل ده د حد نه وتلی، ځکه دلته جګړه یوازې د امریکا سره نه ده، یوازې جګړه د طالب او د امریکا ترمنځ نه ده، یوازې جګړه د پنجابیانو لخوا نه ده دلته، یوازې جګړه د ایران لخوا نه ده دلته جګړه ډیره عمیقه ده. دا که د پاکستان په ارتباط موږ خبره کوو، پاکستان خو یو هیواد نه ده، پاکستان پروژه ده او هغه هم د انګلیس پروژه ده. هغه انګلیس چې هر چاته ورکوي، امریکا ته هم دغه وخت ورکوي چې ته کولی شي چې دغه پروژې نه ته ګټه واخلي په سیمه کې، د سیمې په سیمه کې خپل واکداري وساتي. د پاکستان د پوځ جوړښت چا کړی ده؟ د پاکستان د استخباراتو جوړښت چا کړی ده؟ د پاکستان دغه د جغرافیه جوړښت چا کړی ده؟ انګلیس کړی ده. وخت چې انګلیس کړی، انګلیس خپل واکداري دومره په اسانه د سیمه کې نه پرېږدي او نه دومره په اسانه باندې هغوی ته بیا تاسو دغه د انګریزانو د امریکایانو د مخالفت وینئ په دې مسله کې؟ دا حقیقت ده. په نړیوال دغه ته وګورو، نړیوالو لوبو ته وګورو، هم انګلیسان په وخت نا وخت سره د یعنی MI6 د CIA سره په ځینې وخت کې په ټکر راځي. اوس موږ ته ډیورنډ پرېښی ده، د پاکستان او هند ترمنځ چې د کشمیر مسله پرېښې ده. نو دغه مسایل دي چې موږ ته ډېر هغه څه راڅرګندوي چې په دې سیمه کې د MI6 واک
واک یا د انګلیس د استخباراتو واک دلته شته دی. اساسا خو ښکاري داسې چې د دواړه سره ګډ دي. مثلا د انګریزانو او د امریکایانو بحث چې کله کوو ښکاري داسې چې دوی په دغه میشن او په دغه ماموریت کې سره یو ځای دي، که نه داسې نه ده؟ ګوره یو که هغه استخباراتي اړخ ته لاړ شو نو کله کله مونږ یو شي ته باید ډېر متوجه اوسېږو چې په ځینو سیمو کې اوس د راد او د پاکستان ISI ده، دوی ځینې وخت په کشمیر کې د خپلو د ملي ګټو دپاره د یو بل ته تېرېږي. همدغسې MI6 او CIA هم په ځینې وختونو کې یو بل ته د خپلو ګټو نه تېرېږي، هغوی د ګټو لپاره کار کاندي. ځکه دلته تقابل دا بحث مهم ده که نه؟ د CIA او د MI6 ترمنځ دا تقابل ده که تفاهم؟ ګوره په ځینې مواردو کې تقابل هم راځي، په ځینې مواردو کې دوی تفاهم ته هم رسېږي. په شکل کې خو تفاهم ښکاري. مثلا د تقابل په شکل کې تفاهم دی، په اصل کې دوی تقابل دی سره. د اوس هم سره په هماغه مقابله کې په افغانستان کې ده او که په پنجاب په سیمه کې ده، پوه که نه، او که په عراق کې ده او که په نور نړۍ کې ده، دوی سره په همدغسې تقابل کې روان دي. او داخلي په هر هیواد کې دوی غواړي چې داخلي جګړې رامنځته کاندي، ځکه دوی ته په ګټه ده. باید اروپا هغه نورماله اوسېږي، هلته باید جګړه نه اوسېږي، هلته باید امن اوسېږي. په امریکا کې باید دا شی نه اوسېږي، ځکه که چېرته په منځنۍ اسیا کې جګړه ختمه شوه نو حتما ده چې دلته قوت ته ورسېږي دغه سیمه. او بل بلاکونه سره تقسیم شوي دي. موږ اسلامي بلاک په اړخ کې پراته، دوی د بل دغه دوی کوم بلاکونه چې دي په دغه کې ژوند کاندي. نو دلته د دغه مسله هم ده. مونږ د عراق مسله خره اخیستلی شو د دې لپاره چې هغوی کولی شي عراقیانو حکومت جوړو، د امریکا مداخلې ته ضرورت نه لرل. که مونږ دلته طالب لرل نو طالب چا رامنځته کړ؟ که جګړه و پرون مجاهد جګړه کړه، سټینګر چا ورکولی ورته؟ او که راشو بیرته د ډیورنډ بحث ته او بیرته د پاکستان خبرې ته راشو، نو پاکستان قاتل پوځ دی، د پروژه‌ای پوځ دی او د نورو د ګټو لپاره جګړه کاندي په سیمه کې. ځکه که پاکستان جګړه ونه کاندي نو د خطر سره مخ کېږي، پوځ یې له منځه ځي، ادارات یې له منځه ځي، سیمه تقسیمیږي. ځکه هلته بلوچ پراته دي، سندی پروت دی، سرکی پروت دی، هلته پنجابی اوس یوازې واکداري چې په ټولو پښتنو باندې هم د بلوچ او په سندیانو په سرکیانو په ټولو باندې ده د پنجابي او هجمون حالت ده که نه؟ پنجاب سره اسټبلیشمنټ ده او پنجاب په دې اسټبلیشمنټ په واسطه باندې په ټول پاکستان باندې هغه د په اصلاح باندې راج کوي. اوس اساسا یوه خبره دا ده چې تاسو د پاکستاني پوځ چې په یو ډول باندې قاتل پوځ ده او خلک وژني، ډیره توجه چیرته ده؟ یا حد اقل د امریکایانو له راتګ سره سم دا توجه ولې پښتنو ته واوښتل؟ یعنې پښتانه ولې وځپل شول؟ کېدای شي بیا لږ تفصیلات هم ورکړئ چې پښتانه څه ډول وځپل شول؟ د مشرف ولې ډیره توجه دغه سیمې ته وه چې دلته باید پوځ په یو ډول باندې داخلي او په یو ډول باندې دا پښتانه باید په یو ډول نه په یو ډول وځپل شي، چې بالاخره دغه حالات هم دغسې شو چې منظور راووت؟ ګوره لومړی خو کله چې ما وخت یو خبره وکړه، مونږ په مذهبي لحاظ باندې ډېر کلک خلک یو. مونږ حتی خپل کورني اصول ماتو خو مذهبي اصول نه ماتو. نو دا یو شی دلته ډېر مهم دوی ته هم چې که چېرته په دغه سیمه کې هغه ډیر مذهبي افراطي او ډیر هغه له دایرې نه وتلې کیسه رامنځته کېږي په مذهبي لحاظ باندې، نو هغه یوازینی پښتانه دي چې دا شی کوي. ځکه خو مونږ یو وخت داسې ساتل شوي وو چې هم له علمي لحاظ نه لرې، هم له نورو پرمختګونو نه لرې ساتل شوي وو. په همدغه لحاظ باندې کله چې پاکستان رامنځته کېده نو انګلیس دغه وړاندوینه کړې وه، هلته مدرسې جوړې شوې، هلته نور کارونه وشول. نو امریکا هم کله چې واکداري د امریکا ډیره و په پاکستان کې، نو په هغه وخت کې او یا افغانستان ته د راتګ نه مخکې دوی په مدرسو باندې سرمایه گذاري نه کولې. دوی د دې لپاره چې جګړه لا وغځي په دې سیمه کې، نو په مدرسو یې سرمایه گذاري نه کولې، مدرسو ته خپل خلک لیږل هلته. او د پاکستان پوځیان افغانستان ته راغلي وو د مجاهدینو په وخت کې، د مجاهدین هلته ساتل، هغوی ته وسلې ورکولې، هغوی ته تمویلول او
په همدغه لحاظ باندې نو پښتنو ته زیاته توجه واوښته. کله چې په سیمه کې اوس حالات ډیر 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 تغییر وکړ او په دې پوه شول چې مونږ که چېرته غواړو واکداري وساتو، که غواړو چې ژمنتیا وساتو، او هغه ډیلونه لکه د نورو سره چې وشول په دغه سیمه کې، په دغه کې له پنجابیانو سره ډیلونه وشول، د امریکایانو له دې خواته تاجک او ازبک او ترکمن له دې نورو خلکو سره وشول ډیلونه، لیکن هغه ثابت نشول. بیا هم دغه کم فکر چې امریکا راوړ افغانستان ته غوښتل چې هغه خپل ګټې چې تر څومره کولای شو دوی ژمن ورته پاتې شي، هغه ورسره پاتې نشول ژمن. نو په همدغه لحاظ باندې بیرته دغه فکر چې د پښتنو ته راوخته ده ورو ورو به دغه حالت تغییر خوري. د دې لپاره چې مونږ هغه مذهبي اړخ نام ډیره خبري واغه لوبه چې مونږ باندې تیر شو لاغې نه هم خبري وتر ډیره. نو دغه حالت د پښتون په سیمه کې تغییر خوري. دا سده چې اوس وای ډیر حساب بدلته په سیمه کې امریکایان په پښتنو باندې باید وکي، ځکه چې پښتانه اصلي مالکان دي د جغرافیې. خو دغه باور نه وکړه تر اوسه پورې، دغه حساب تر اوسه پورې نه وکړه، دوی په نورو کړو. نو دلته چې ګټې د خطر سره شوي او هغه کوم تفاهمونه چې د نورو سره وشول او پښتانه وځپل شول د هغوی په لاس باندې یا د خپل خصوصا د امریکا په دغه باندې، نو هغه اوس له منځه ځي ورو ورو. نو کله چې موږ د امریکا بحث کوو د پښتانه د جغرافیې د اصلي وارث او مالک په توګه باندې مطرح کوو، دوی باید د امریکایانو طرف ووسی. په دغسې یو حالت کې د ډیورنډ بحث مهم ده، ځکه چې دا د پښتنو د جغرافیې تر ټولو مهم او د عطف نقطه لکه څنګه چې مخکې تاسو پرې بحث وکړه. فکر کوئ چې په د ډیورنډ په اړه باندې د امریکایانو نظر د تغییر په حال کې ده او یا باید تغییر وکړي که یو اوږدمهاله او سټراټیژیک پارټنرشپ له پښتنو سره غواړي؟ یو خو دا د ډیورنډ مسله که موږ تیر تاریخ ته وګورو، که اوسني حالاتو ته وګورو، نو دغه د قومونو ترمنځ دغه بحث ده، مسله ده، د بیلوالي مسله ده. دا چې اوس امریکا غواړي چې دغه ډول د پښتنو هغه دغه راپورته کاندي، هغه د پرمختګ ته ژمن اوسېږي او ورسره هغه کمې اړیکې چې په سیاسي لحاظ او په ډیپلوماټیک او نور لحاظ باندې دوی سره ساتي او یا ورته توجه شوي. نو دلته یو شی ډیر مهم دی چې مونږ باید واضح کړو، هغه دغه دی چې ډیورنډ به وي، دا به وي. که چېرته جوړیږي نو پښتونخوا به ځان ته یو سټیټ جوړیږي، هغه به ځان ته یو حکومت جوړیږي، همدغسې هیواد به جوړیږي، ځان ته به یو هیواد به جوړیږي. خامخا دا حتمي ده، ځکه په دې سیمه کې تغییراتو ته او هغه حالاتو ته سړی فکر وکاندي او دلته لوبو ته سړی فکر وکاندي، نو دغسې یو وړاندوینه کولی شي چې ووایي. دلته دغه سیمه د پښتنو لپاره په ګټه ده، ځکه په داخل کې مونږ یو څه مشکلات ستونزې ډېرې لرو. هغه په دې لحاظ باندې چې مونږ ته تاجک، ازبک، ترکمن، هزاره دا خبره کوي چې تاسې که چېرته هغه پښتانه یو ځای شي نو تاسې دا خو باید پښتونستان شي او دا باید مسله ډېره غټه شي او دلته باید افغانستان تقسیم شي او دوی ځان ته دغه غواړي. خو دلته دغه مسایل ډېر دي. نو د همدغه لحاظ باندې که چېرته هغوی خپلواکي ترلاسه کاندي او د پاکستان د مستعمرې نه ځان جدا کاندي، نو دا به تر یو وخت پورې او شاید د وخت په تېرېدو سره دا شی له منځه لاړ شي. اما دغه اوس چې کم تاسیسات یا دغه کومې موانع د ډیورنډ په دغه باندې جوړیږي، په خط باندې جوړیږي، دغه شی به موجود نه وي. د قومونو ترمنځ خو به تګ راتګ موجود وي، هغه مسایل به آزاد وي، سره هغه کرخه به موجوده نه وي. که وي هم یو ډول تاسو فکر کوئ چې دغه پروګرام یا دغه ستاسو کوم چې تحلیل رامنځته کوو، کوم تحلیل مو وکړه، دغه تحلیل ته په کتو سره پنجابیان ویرېدلي دي ځکه په ډیورنډ باندې موانع جوړېدو هڅه ډېره جدي شوې او تیزه شوې. دا که څوک مني که نه مني، پاکستان نور نشته دی، ځکه پروژه وه د وخت په تېرېدو سره انګلیس هم ګټه ترېنه واخیسته، امریکا هم ګټه ترېنه واخیسته. اوس امریکا هم په دې پوهېږي، انګلیس هم په دې پوهېږي چې زموږ ګټه نوره په پاکستان کې نشته دی، ځکه د چین خطر شته دی، د هند خطر شته دی او په سیمه کې د نورو د شمالي کوریا او د دوی خطر موجوده ده. نو د هغې لپاره د پاکستان وجود نور باید ختم شي او په دې سیمه کې باید یو نوي تحولات راشي چې په دې کې به پښتون ته لومړیتوب وي او دغه لومړیتوب نه باید پښتون ګټه واخلي.
لکه څنګه چې مونږ که فکر وکړو د پښتونخوا د یا د پی ټی ایم هغه راوچتېدنه او د هغوی غږ اوچتول او دغه یو ډول هغه ښه زیری پښتنو ته ورکوي چې مونږ کولی شو چې تغییر راولو او کولی شو چې ډېر پرمختګونه نور وکړو. تاسو پی ټی ایم ته په کوم څنګه ګورئ، څنګه روان ده؟ دغه تېره ورځ د سوات جلسه تېره شول، هغه د پښتون په فکر او د پښتون د یووالي لپاره راپاڅېدلی دی. هغوی تر شا هېڅوک نه لري دا چې پښتون باید تر اوسه پورې د پنجاب په مستعمره کې و او هلته پښتون خپل ادرس نه لرل، نو دوی غواړي چې پښتون ته ادرس جوړ کاندي او د پښتون سټیج وساتي. د پښتون د حقوقو لپاره د پښتون سټیج باید وساتي. دوی څنګه روان دي؟ یعنې تاسو هماغه اهدافو ته په کتو سره رفتار یې ښه ده؟ بیخي د پښتنو د غږ د اوچتولو لپاره او د پښتنو د ادرس پیدا کولو لپاره ډېر ښه غږ ده. راځه په د پی ټی ایم باندې دا بحث ته ادامه پسې ورکړو. جناب ځواک صاحب، څومره لازمه ګڼئ په انساني لحاظ باندې د پنجابي پوځ د ظلمونو په نتیجه کې چې یو څه رامنځته شول، یو څه د منظور پښتین په څېره کې راڅرګند شول او د هغه ظلمونو تصویر د کوم چې پنجابیانو کړی و، لازمه نه ګڼئ چې د انساني ایډیولوژي په اساس باندې او د انساني فکر په اساس باندې د دغه حرکت ملاتړ باید په نړیواله کچه باندې رامنځته شي او د دغه ملاتړ د رامنځته کېدو لپاره تاسو داسې نښې نښانې وینئ او یا حد اقل یوه هڅه باید وشي او که څنګه؟ ګوره، یو خو د منظور پښتون مسله او یا د پښتون د غورځنګ مسله چې کومه ده دا په ډېره تکیه په خپله په پښتنو باندې ده او دې ته اړتیا وه، د وخت اړتیا وه ده چې چا دغه غږ نشو اوچتولی او نشو کولی او که چېرته چا به اوچت کړه نو هغوی به د یو قاتل پوځ له خوا نه شهیدان شول او هغوی به یا له منځه وړل یا به ترور شو یا به نور کارونه وشو، د کورنۍ به له خطر سره مخ شوه. خو دغه هر څه خطرات داسې یو دغه ته رسېدلي یو ځای ته رسېدلي چې یو کس باید دغسې خطرات ومني. لکه څرنګه چې مونږ په تیر د پښتونخوا تاریخ ته که وګورو، هلته علمي لحاظ باندې ښه پرمختګونه شوي دي، هلته خلک فکر لري، هغو خلکو سره ډېره قوي د مبارزې هغه ژمنتیا شته دی. نو په همدغه لحاظ مونږ که چېرته اوس منظور پښتون ته وګورو، منظور پښتون چې په کومه ورځ باندې دغه غږ اوچت کړی له کور نه راوتی تر اوسه پورې کور ته نه دی تللی. که مونږ د سوات جلسه وګورو، د سوات په جلسه کې د منظور پښتون پلار راځي د منظور پښتون لیدو ته، نو دغسې کلک هوډ سره پښتون راوتل او بیا په نړیواله کچه باندې د دې یعنې دغه غږ بدرګه کول، لکه مونږ ولیدل په پاریس کې، په نورو اروپایي هیوادونو کې هلته هغوی خلکو ملاتړ وکړ او په ډېر غټ تعداد سره راووتل، د دوی ملاتړ وکړ او د دوی غږ یې بدرګه کړ. دا چې نړیوالو هم د دوی غږ بدرګه کړی دی، امریکا همدغسې، انګلستان همداسې، په نوره په خصوصا افغانستان نورو هیوادونو ته غږ بدرګه کړی دی، ځکه دا د یو قوم په انساني لحاظ باندې که مونږ ورته فکر وکړو دا د یو قوم حقوق دي او هغه غوښتنې هم حقوقي غوښتنې دي، هغه داسې نه دي. هغوی غواړي چې زموږ بندیان دې راخوشي کړل شي، هغوی غواړي چې مونږ ته هغه د مړو حساب راکړل شي په وزیرستان او په سوات او په نورو سیمو کې د دوی د پوځ لخوا وژل شوي کورونه وران شوي دي، بېځایه شوي دي. هغوی د خپلو انساني حقوقو لپاره مبارزه کوي، راوتي دي او غواړي چې هغه قاتل پوځ د پنجاب باید له خپلې سیمې نه د دوی له سیمې نه ووځي، ځکه هلته دوی سوله غواړي، امن غواړي او پرمختګ غواړي. او پوځ د دې لپاره راغلی دی چې نامني ایجاد کړي. پوځ د دې لپاره راغلی چې ما وخته خبره وکړې چې مدرسې باید جوړې کاندي، مدرسو ته باید پرمختګ ورکاندي، د طالب په نامه باندې، د داعش په نامه باندې او یا د نورو ترهګرو ډلو په نامه باندې باید دوی هلته خلک وروزي او هغه بیا په دې سیمه کې خواره کاندي او د پښتون وژنې لپاره یو همدغې لړۍ ته ادامه ورکاندي لکه دا تر اوسه چې ورکړې وه. صحیح ده. اوسنی افغانستان، موږ او تاسو، د افغانستان حکومت، د افغانستان سیاسیون، مدني جریانونه، سیاسي اهداف او بالاخره د افغانستان ټول انسانانو ته څه کول پکار دي د پی ټی ایم په حال؟ لکه څنګه چې مونږ لومړی سر کې ولسمشر اشرف غني تر ملاتړ اعلان کړ، دا نو یعنې یو ښه
هغوی ته قوت ورکولو. همدغسې ولس هم باید دا کار وکاندي، ولس هم باید ملاتړ اعلان کړي، ولس هم تر ډېره ملاتړ اعلان کړی دی. همدلته موږ ستونزې لرو، ډېرې ستونزې لرو داخلي، خو خیر د دې پسې به نه ګرځېږو. خو زمونږ هغه اصلي هدف چې کوم دی یو د لوی فکر چې زمونږ کوم یو دی لوی افغانستان دی، په دغه سیمه کې امن، سوله او پرمختګ دی. نو د هغې لپاره موږ باید د پی ټي ایم ملاتړ وکړو، هغه که په حکومتي لحاظ باندې وي او که چېرته په ولسي لحاظ باندې وي، موږ باید ملاتړ وکړو. صحیح دی، ډېر تشکر، ډېره مننه ښاغلی سلامت اوسئ. بس قدرمنو اورېدونکو ستاسو ملتیا مننه کوو. خپرونه مو پای ته ورسېدله، تر بیا مو لامل شي.